عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم النوم أخو الموت. قرآن کریم سورۃ الانام یو دو آیتونه مالوستی دي. سابقه آیتونو کې د الله رب العزت علم محیط او قدرت تامه ذکر و دی آیتونو کې هم د الله رب العزت قدرت تامه د دې ذکر دی او دارنګي انسان باندې د الله رب العزت څومره فضلونه دي احسانات دي څومره نعمتونه دي سره د دې نه چې دی د قرآن و سنت خلاف ورزی کوي دشمنی ته د قرآن و سنت ولاړ دی باوجود د دې نه د الله تعالی په انسان صرف د ده حفاظت د پاره څومره فرشتې مقرر دي سلور پنځه قسمه فرشتو ډپټیانې دي حالانکه ده ته چې وګوري نو سوا د قرآن و سنت د خلاف ورزی نه بل څه کار د دنیا کې نشته باوجود د الله رب العزت احسانات بعضی مفسرین و روایت نقل کرے دی چې هر انسان سره لپاره د حفاظت د انسان شپیتو فرشتی دی تا کار کم کرے دی چستا حفاظت د پاره تا سره شپیتو فرشتی گرزی دارنگی نوری فرشتی دی اغیز و وضاحت تو قرآن و سنت رانا کی قوم میں انشاءاللہ آیت کی دادی چھ پاک رب العزت پار سد علم احاطہ کرے دا علم محیط صرف دا اللہ دے بل چا سکا نشتے نن مخلوق راغے او بل ذاتی ام دا سے او گرزاؤ چاغ ہوئی پار سب بنے عالم دے بعض صفات دا اللہ رب العزت خاص صفات تھی اے کہ مخلوق شریکول ناروا دی پائے کہ مخلوق نشی شریک کیے دلے دایت چ مالوس تیرے قرآن کریم وائی وہو القاہر فوق عبادہم اللہ تعالی سرور دیم پبند گانو بانی قہر مانا دباول مغلوب کول دا اللہ پا مخ کی دا مخلوق دباؤ دے مغلوب دے سورۃ الفاتر کی راضی با یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ اے خلقو تاسو ٹول محتاج اے اللہ تا ٹول دنیا محتاج دا کاغا نبیان دی کاغا اولیاء دی کاغا صدیقین او شہدا دی سوک چیری کنا نو پاک رب العزت تا محتاج دی او عجزان دی
او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمای چې زه خپل رب ته محتاج ما الفقر فقری او نیکان په دنیا کې چې تیری تیری اغویم دا وای چې زمنګ لوی کمال دار چې موږ الله ته محتاج یو لوی کمال درسان سره چې خپل ځان بے وسه وګڼي او خپل ځان عاجز وګڼي د پاک رب العزت په مخ کې او دویم دانه چې یو سړی مالدار دی دی هغه ته ځان ټوکرے ټوکرے کوي چې د ځان او ماته څه شی وصول شي د دې نه لوی بغیرتوب شته نه اس مال او دولت والا تا خپل غریبا اظہار بنا کئے خپل د غریبا محتاجا اظہار چکئے یو اللہ رب العزت تبے کئے وہو القاہر فوق عباده اللہ ضرور دے اللہ غالب دے اللہ دباؤ کرے دے ٹول مخلوق قہر مانا دباول مغلوب کول حضرت یوسف علیہ السلام والسلام ام فرمائیلیو یا صاحب السجن او زما د جیل ملگرو کله چې هغه غار کې ابوبکر ورسره دی نالت صاحب الغار نہیں دی ویلی اذ یقول لصاحبه کل چوی نبی علیہ السلام خپل ملگری تا اذ یقول لصاحبه او دل تسوی یا صاحب السجن او زما د جیل ملگرو او زما د جیل ملگرو ارباب متفرقون خیر آیا دروازی گڑی وڑی آیا خدایان گڑ وڑ چنگ ونگ دا غوردی آیا خدایان چنگ ونگ غوردی خیر غوردی ام اللہ الواحد القہار دلتم قہار لفظی روڑ دی التم ویلیو وہو القاہر فوق عباده اللہ ضرور دے پخبلو بندگانو او دل تسوی آیا او زما د جل ملگرو آیا خدایان گڑ وڈ غردی ام اللہ الواحد القہار یا غیق یا قہار بادشاہ اگر رحمان دے خدا قہار نمم یا دوا تو رحمان یادے قہار نہیں یادے ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار یا غیو اللہ غرد واحد القہار دلتم ویلیو وہو القاہر فوق عباده اللہ ضرور دے پخبلو بندگانو او بل دے راضی واللہ غالب علی امره آخر دایت تی واللہ غالب علی امره اللہ ضرور دے پخبلو کم اللہ غالب دے قہار او غالب یو اللہ دے ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلق نہ پوئے گی اس خلق کو یرو اکثر خلق پوئے گی در قرآن خلاف ہوئی دا خلق دا ذکر ہوئی چر قرآن نہ خبر نہ دی اکثر نہ پوئے گی رور اکثر قرآن ہوئی جاہلان دی اکثر قرآن ہوئی کافر دی اکثر قرآن ہوئی فاسقان اکثر قرآن ہوئی ظالمان اتو اکثر خلق پوئے گی خدای نہ ول نہیں یری گی نہ تو سوائے تو قرآن خبر نہیں تھا ذکر نہ روا ہوئے
الله اکبر او عزت ذلت د الله لاس کې دی. الله ضرور دی که عزت ورکی چالا که ذلت ورکی چالا. نو یو الله دی چې هغه ورکی بل څوک نشته. ولا یحزنک قولهم اے زمان نبی تعالی غمجن کی بدرد ددو الزامون اعتراضون ددو. قولهم سشے تذکرہ قرآن نے کہی و چا پخلے چسر آتلا کرنا نبی علیہ السلام دی ویلی دی چسی پخلے راتلا نو ویلی دی نظمہ نبی غمجن نکی تالا ددو وینا ددو بدرت دادی غمجن نکی ولی ان العزت للہ جمیعا عزت ٹول د اللہ لاس کے دے. بل زی راضی من کا نرید العزا سوک چیراد کی چیزت منشم عزت غواڑی ف ان العزت للہ جمیعا عزت ٹول خدا سخت تو عزت غواڑی نہ تو خدے شکن عزت نبا ستا ہی کنے سڑیا نہ تو خدے نشو عزت نبا تا تو سمی لوشی سوک چوئے چزر عزت منشم نو دا اللہ دین تا غاڑا کا تکا دا خدے حکم تا سر کا تکا تاب اللہ عزت من کی. نن مخلوق راگے پا نور سکی عزت لٹی من اعتز بالعبید سوک چی پا بندگانو دو جی عزت لٹی از اللہ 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 بے ذلیل کی تو اچھ فلان کی سرکی نیم عزت من بشم کہ دے فلان کی دین وی نو ٹک تا کنا اکا فلان کی دین نہیں نا پخپل عزت من نہ دے پاشوی تب سنگ عزت من شی سوک چپ بندہ گانو عزت لٹھئی اللہ بھی ذلیل کی اگا عزت نشی مندل. اللہ اکبر اگا عزت چرتی ہم نشی مندلے عزت ذلت دا دا اللہ لاس کی دے دا بل چا لاس کی دا نشتے دے دا طاقت دا اللہ دے بل چا لاس کی دا طاقت شتے دے نا. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا عزت یو اللہ لاس کی دے هو السميع العليم اللہ تعالیٰ دے پوا اللہ تعالیٰ دے اوریدن کے نو بغیر سبب نہ بل پوا نشتے نو بل اوریدن کے نشتے سبب خو ختم شوے رے انسان مر شو سبب دا اوریدو ہی ختم شو کتو اے خدای اوری نمونگو خدای ایدی پیلر تاورو لشی تو خدا مڑی وائی کنا زمان رو ری سر مڑی تا گوری مڑے نا زیم ایدی اس پنی تیورو لشی ایدی اوچ لرگی تیورو لشی ایدی ڈرم تیورو لشی نمو دا ایمان دے دی شین کانی تیورو لشی ناو جدا سوال لے ہاں اسباب دے اوری دو ختم شی دی دا دنیا پا سباب روانا دا پخپو سڑے گرزی پستر گوینی پا غوا گوری پلاس نیول کی لاشتے فالو جو لگیت نیولے کی گی نا نوڑائی دے پیشو سر عمرانش جوڑو لے بیا پوشوی سترگشتے لی دلے کی گی نا نظر ختم شو وقشتے اور دلے کی گی نا اور دل ختم شلو چاور دل اللہ واخلی نو بیاغستی تن خدای اور انو ایدے کانی تے اوری تو خدا مڑی خبر رکھے زیم دے کانی تھے امور خوشوی وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ اللہ ضرور دے پا بندگانو اللہ غالب دے اللہ مغلوب کری دی بندگان وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا اولی گی پتا سبنی نگا بانی فرشتی
وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا دریسلور قسمہ پنز قسمہ دا فرشتو ڈپٹیانی دی وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا لِگِ تَاسُ بَنِي حفاظت والا فرشتی مفسرین کرام فرمائی شپیت فرشتی ہر انسان سر دد حفاظت تپا رہی نا دد حفاظت کی دد خوارش و ارتاو نشی دد نقصان و نرسی کی آو بازی وقت سر آئیں اللہ داتن لری کی چھے لری کی جو درس شی ہے پڑمکی ارتاو شی ہے جو کمر نہ ٹوپ او دائیں گی یا جو سینی گی اسی پہنچ بھی دا اللہ حفاظت تے تتان لری شی تاو گرد دو قدم ہم بیا تو خدا زور منی نا دا خواغت ساتھ لیں پس ذریعہ ساتھ لیں نن نن دا اللہ حفاظت لری شی اتو گرد قدم نشی گردی دے قدم دو وڑی وڑی خبیری دے پہ کی پالوانی ہم کئی دے پہ کی کشتی ہم کئی دے پہ کی ٹوپن ہم وئی اسس کرتو تو نے کئی آزنی جو پاسی ہوئی رازے چی گڑ شو جو گڑی گی کہ اس تا خدا شل کی نو بیا او بخری دمان لو بیا جمعی دے لو بیا میں دا دسک یاد کرو اگستے ری چا پلار نشی گران گی یو کلو چی پسو دے تا دے پالو کو تا پسو کا کہ اٹیک دا بنی ہونا شنو تا بہو گوری تالخ پی دل را کڑوی تالا اللہ پی دل را کڑی وی یو زنانا لائے خائص دل اور کڑو چھے خلقو تلی گڑی گی پتہ ہو بے قیامت کی لگی چھے خوان ببیال تکی سیادتا بجے خدا شیل کی دا پاسی دو بانے اور ترقے دور دے دا گڑا بس خلق و غوبا گڑا کو لاغی تا بس نم تاوی اس خواری او گڑی گی اس خود ہری او پلار ڈم دے کہنا دے چی گڑی گی پلار ڈم ہی کہنا آو چی گڑی گی پلار ڈم ہی زمانگ ترو سا دا عمر چی تیرو ترے سو چی گڑی گی تا ومانگ ڈم وی چی نکے با چی گڑی دی گی تا با ڈم ہی وی او نران با چی گڑی دل آگو تا لخت ہی وی اس وقت دے گلوکارا وی ترور لے نم چے خیرے گلوکارا تا چے سنم کیرے کاری دق کرے تا کم نم والک دے کیرا کاری دق کرے خوشحالی راغلا گڑے گا ما غم راغے چگی مو باسا غم کے صبر کا خوشحالی کی شکر ادا کا منگولی دل پخپل سترگو دیر ودون دا خلکو پسترگو منگلی دلی دی چھ بے انتہا خوشحالی اور ڈس ڈس شورو دے اجو درس چھ جو یو رو ریلتی اگدی کی وچی چلو شو الالا مرشو یا لکا گڑی دو موقع اس تا اسو گڑی گا کنا تاکہ دا خدا زور منلے تا مخی نا گڑی دا نمنا با گڑی دی دی نا مخی تا دا اللہ زور منلنا اللہ اور اگر دیر چوی دے لگونی غم ور تا خیمہ یو تی تخبی اگدی کا لگونی چھ خوشحالی راشی جا چخبی اگدی کی جو غم راشی پا دی وادک کی منگلی دل دی دا اگا وادک چا دا چا وادک دے روری مڑ شی پا دی وادک کی منگلی دل دی چا فائر انگ کی گی آو ڈس شی اگا دا چا چا وادک دے پا اگا پا دی کا کرائی ہو لگی آج پزے مڑ شی خوان دی اوکو دیر مازی دار خوان دی اوکو گڑائی غلشو خوان دی اوکو کن تارا صحابہ ودون چکی دل دا گڑا گانے وی دا اس چی دی دا ترتیبو پوشوی اللہ اکبر وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا لِگِ پتا سبانی حفاظت والا فرشتی دی فرشتوں کی یو قسم آغا دی چاہیے تا کرامن کاتبین ہوئی کرامن کاتبین قرآن کریم ذکر کی وَإِنَّا عَلَيْكُمْ لحافظین یقینی پتا سبانی حفاظت والا فرشتی دی
کرامن کاتبین کرامن کاتبین عزت مند دی لکن کی دی تچ سکائے نو دا لکی تچ سکائے اللہ فرمائی دائی لکی کرامن کاتبین یا لمونا پویگی دو ما تفعلون آغا چتا سوئے کوائے تچ سکائے آغا دو لکی تچ سکائے نو آغا دو لکی ندا کرامن کاتبین پوشوی سورۃ الانفطار کی اللہ فرمائی دا کرام کاتبین دا استا عمل لکھی ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید نروزی ہیس یو وینا ما یلفظ من قول نخوز انسان پس خبر بنی خلق پلا پویو وینا بنی تلفظ نکی الا لدیہ مگر دسخا رقیب عتید نگران تیار دے ما یلفظ ستا دخلین سا خبرا نروزی مگر پتا بنی اللہ فرمائی نگران تیار دے نگران تیار دے سوکی دار در بنی تیار دے تچ سوائے نو اغیلی کی تچ سوائے اغیلی کی وجات سکرت الموت بالحق راغلا بی اشتیا دا مرگ پا حق ذالکا داغ حالت تے ما آغا کنت منو چویت دا دینا تحید تختی دن کیوی دا دی مرگ نا تا تختی دی مرگ نا خلق تختی کنا پچا ڈزی کی گئے نور سے ترتیب دا مرگ شورو دے تختی خلق نا سوک شنگرائی کی پڑ شی سوک کور پڑ شی سوک اول ہوا چی سوک سشے ہوا چی دے مر نہیں ری گا نا کبل چی نہیں ری گا مر نہیں ری گا قرآن وی دا غالت تے چیتا تینا تخت دے نشے تخت دے نشے تخت دے تخت دے تگران دی رو رہا نشے تخت دے اترا آخو علیم کل دے پارس بنی اللہ تعالی عالم دے ولی لکی فرشتے ندی لکی فرشتے او بھئی اللہ نہ نہیں ری گی چھے اللہ تا یاداش لپار کتاب لکلے کی گی اللہ رب العزت حاجت نشتے دی لکائی تا اللہ تعالی تارس پتا دا چھے دے بندہ دادا کارون کڑی دی نو لکیو علی و بھئی لکی دیلا دی بندہ بنی حجت قائم ولولا اللہ رب العزت تاجت نشتے اگا علیم کل لے دی بندہ بنی حجت قائم ولولا لکی اے دا مال دی کڑی دی اے تا چس کڑی دی دا چ دا سی اگوری او ہو دا سی دی مالی مال حاضل کتاب سدی دی کتاب لرا لا یغادرو صغیرتوں ولا کبیرہ دخو زمان وڑو کے عمل لوی عمل نر پر خود لے اللہ سواہا مگر شمیر لے مال حاضل کتاب دی کتاب لا سدی ودا سنگ کتاب راکڑے شو دن خزما سا ملوم نرے پاتی سا ملوم نرے پاتی ورہ سنگ کتاب دی نو لکی دیلا دی بندہ بنی حجت قائم ولولا چھتا دادا کرو نکڑی دی ہے داو گورا کتاب گورا او بیائی ویلی دی ورسر جتا بنی ما پرشتے مقر کر دی تا چھ سکائی لکی گورے زان ساتا خیال کوا
غلط کارونه کې رجسٹر بری دا غلطیانو ډک شي. نو کرامن کاتبین یو قسم پرشتی دی چاغه لیکای کی دارنګ بیا دیم قسم هغه فرشتی دی چاغه سارو ماجیګر بدلیږي سار راشی ماجیګر بدل شي د شپې ډیپټیلا ماجیګر نوري راشی دا غش سارا پوری چلی گی نوری فرشتی راشی ڈپٹی بدلی گی دی وجنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی سارا دا مازیگر مز دا دی حفاظت اوکے ولی تا دا حاضرے ٹیمون دی اللہ تپوس کے زما بندر پس کی پری خود ہے آجی اگا ادو اللہ پارس عالم دے اگا تدری ضرورت نشتی ہاں ماجیگر تا زما بندہ پس کے پری خو یا اللہ مو دیکھو گورا زیری اولگی دل ددو رسار او ماجیگر مز پا منافقانو گرانی دارنگی رسار او دا ماسخوتن مز پا منافقانو گرانی سار مز ماسوتان مز پچا گرانی و منافقانو گرانی او جمی کی خوال اللہ دا برکت چولے دی چی اگدی شپی دی کہ دا موبائل ڈپٹی و نکی دا شپی کا نا موبائل ڈپٹی والا خود مصروف دی اگا خود ویلی نشو غریبانان سار نہ بجی پاسی کا نا غٹ خبر دا کپٹے مدشی نشل دل بویخ شی دومر اللہ اگ دی کڑی دی نوچے دی کہ اسڑے سار لگ ٹیم دا بانگ نمخ کی نشی پاسی دے نو دے دی پخ پلے بدبختے کور کی اجاڑی زان لا پکار دا سار بانگ نا نیما گھنٹا مخ کی پاسا گھنٹا پاسا دری پاو مخ کی پاسا ذرا او دا سو کا واتر کا تا مزو کا خدای نا او غوارا دو غوڑا خدایا پالک گران شیوی دی او جنت تو مغوڑا ارا کور کے جرکم ساتل لیا خدایا دو تا خیر کے من خو وقت تیر باسا خدا دوی بر اس سالی جاگی بارا کیم سوالو کا پوش بھی دنیا دیو مغوڑا ستا ڈپٹی رہ تو وقتی پاسی تخپل رب تو وقتی نہ پاسی جاگتا ہوئے او ستا اگا معمولی دنیا کی معمولی مزدور ہے معمولی تجارت کی دمر برکات واچی چ طور تیارانی نہ دیتا سوک تیار نہ دے بھائی یقین نشتے دیتا سوک تیار نہ دیتا نہ دے تیار تو پوش حدیث کے راضی دے شپی والا سار مز پوری ڈپٹی کئی سار والا ماجیگر مز پوری ڈپٹی کئی سارا او دا ماجیگر مز خیال ساتا ہے محمد رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم دا دو قسم فرشتی شوی درم قسم فرشتی آگا جی چاگا دا افتی ڈپٹی کئی افتوار رپورٹ دا انسان دا اللہ دربار کی پیش کئی یا اللہ دا افتا درے بندہ پدے حالات کیوا دا لاڑے درے قسم فرشتی او انسان حفاظت تا پارا دی نو قرآن کریم آغا ذکر کری دی لہو مواقبات من بین یدیہ و من خلفہ یحفظونہ من امر اللہ لہو معقبات من بین یدی دی انسان لرا فرشتی دی مخ کی ددو او رست ددو یحفظونہ حفاظت کی ددو من امر اللہ پا حکم دا اللہ تعالی دد حفاظت کی دی انسان لرا فرشتی دی
قرآن خوب کتاب دے پوشوی اللہ یعلم ما تحملو کل انسا وما تغیز الارحام وما تزداد اللہ پوا دے پاغ سو چوچ تی زنانا خپل پرحیم کی اللہ پوا دے یو زنانا رحم کے دن بچے دے نو دے بنی اللہ عالم دے اللہ یعلم اللہ عالم دے پوا دے ما تحملو آچو چتئی کلو انسا ار زنانا وما تغیز الارحام وما تزداد آچ کمی غیل رحمنا وما تزداد او غمدا چ زیاتئی اغیلرا کل وکل شیئن عندہو بمقدار عرش اللہ تعالیٰ سغپ یو انداز بن دے اللہ تعالیٰ پوئے گی چدا بندہ دے مور پا گیڑے کے دمرا زمانہ و پاتی کی گی شپگ میاشتی ام پاتی کی گی ات میاشتی نو نا میاشتی ام پاتی کی گی ددین کم ام پاتی کی گی ددین زیات ام پاتی کی گی حضرت امام زہاک رحمہ اللہ عالمان دا تاریخ فرمائی چہ سلور کالا دا مور پا گیڑے کے پاتی شویرے وہ پنگیرے سڑے ہوئے سلور کالو سمر سڑے سلور کالا رستو امام زہاک پیدا شوی دے دا مورنا سلور کالا پورے دا مور پا گیڑے کیو نچے پیدا شو پیدائش سر چوے کت دا سیری دا کم دنیا ترالم نو وے خندل زہ خندا توی دیغین امام زحاک مشہور شو آغا امام چ پیدائش کی آغا خندا کڑی دا او گور ورتا دا دا خدای کار بیارستو آغا نا اللہ لوی عالم جوڑ کو دا دا خدای کار سواؤم منکم من اسر القول ومن جہر بی ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار برابر دستا سنا آسوک چی رو خبر کئی یا پی خلق وزئی یاد غزڑ کے راز دین واغی بنیم اللہ پوئی گی واغی بنیم پوئی گی ومن ہوا مستخفن باللیلی آسوک چدش پہ پڑ شوی دے کور پد بنیم اللہ پوئی گی پڑ شوی دے دے دش پہ کور دن امتا بنی اللہ پوئی گی چکم گٹ کے پروتے سکے تو سکار دے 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 بنی اللہ عالم مستغفن باللیل وسارب بالنہار گرزی دن کے دے درزی شپے پروتی دن گھٹ کے اگی بنی اللہ عالم اللہ وی درزی بار گرزی تجارت مزدوری کئے نور سکار کئے گرزے درزے دے بنی مزپوئے گم چپلان کے نن کمزے گرزی تا گوری بھئی مرچے نا چے سنگ تا قتلے کے گی دا قسی تا گوری مغفل رب مغزان آزر گنو اسی ویو رنو دروغ موئے اسی ویو اللہ وی کدش پہ کور کے دن گھٹ کے پروتے نوم ظالم ما درز چبار گرزے نوم دا بنی عالم ما پا خلبن خبر رو باسیستا پا خبر عالم ما بلد قرآن وی دن زڑکی راز ساتے سر کی دن راز ساتے اگے بنی عالم ما لاس بنے کئی عالم ما خپو بنے لاس بنے کئی عالم ما زڑ کے کم ارادہ ساتھ اللہ وی عالم ما منگ چا دی انداز بنے خپل خدای او من کنا بیا منگ شیطان تو ننکو بیا منگ سم خلقیو منگ دا قرآن پا انداز خپل رب نرے منے لرونو قرآن پا انداز چا منگ رب او من بیا پا کسی ری پا دی انداز منگ منے لرے
نو آخر کی وی لہو موقباتن دی انسان لرا فحفاظت فرشتی دی من بین یدیه مخک دادا و من خلفی رست دادا و من خلفی یحفظونه من امر اللہ ساتی دولرا دلا پوکم دی انسان لساتی او بعض مفسرین وی ساٹھ فرشتی دی دا ساتی چ انسان لدا سو دی ساٹھ فرشتی دی امنگا کار خدای پاک لڈیر لوئی کڑے دی فرشتی یو نوکر تزان سر او سادا تا سر دی کلاشن کوب گرزی تو تنخواہ اخلی دیر خوار پٹا کی پنزل زر اب اخلی کنا ساٹھ ہو بیا چاغستہ حفاظت کی تاز سوگ نزدی نشیرات لے کلاشن کوب والا تا سر اولاڑ دے او بلتا اوڑا زی آغازے کے تیر وقت دا سنگ حفاظت ہوئے پوشوی ستا محافظ موجود اب بازی وقت کی اقا محافظ دا لاسا خلق تلی دی تا سوکا تلی دی تے پاکستان کیم تلی دی بار ملکونی کیم تلی دی کمی چسا تلی دی دا غود اللہ سا تلی دی کم چا نگران دے سوکیدار دے اگنے دے ڈزولی چاہتا دا خدای و دا رسول خلاف ہوئی لے اور گا ستا پکڑا خوڑن بیزا لگم میانے ما تو توخی دی خیر دے واشوی اس بار ملکوں نے کیو بیمانا سکانم جمع دی نور سوک بیمانم جمع دی یہود نصارا قرآن سوی دے سوک مسلمانو پکی حالق کچا حالق وروی دنگل میں اور دان سر نیول دی پردے ملکو وردانگ پا سڑی بانتے اخا سرکاری سوک سشیو وی دنگل جو پیتی کا وی نیولے دے خود بے نسینو یو سڑے دے اوی عمر بر قید دے اللہ دے دے آغا دا غیرت تا وجنا پا آغا غیرتو کی چا اللہ ستا پا کتابی غیرت کرے دے او تید آزادے سا ذریعہ جوڑا کی تید آزادے ذریعہ ربا ستا پا کتاب خپل زوانی خپل عمر خپل کور خپل مزدوری خپل ہر سی پریخلا میدان تے او دنگل ستا پا کتابی غیرت کرے دے یا اللہ تق سی غیرت پہ توکا دا دے بیمانو دا پنجنے او باسا اللہ دے آغا امدادو کی او دا ہر مسلمان چاگا پا تکلیف کرے دا کافر دا لاسا زمانگ حاکمان دا سوئی زمانگ حاکمان حسرے پہ سکانو لمندری جوڑی پوشوی ہندوستان زمانگ بابری مسجد خلاف فیصلہ ورولے دا روانو لو کوشش شروع دے روان کرے دے او زمان حاکم اغل پاردل تزے جوڑی جماعتو نے جوڑی سکانو لے جوڑی سکھ تے زمانگ جماعت روانی او منگ دے سکھ لے جوڑو یار دی غیرت تا جو سخ و سلام کو اما اکتا نے کیا جوڑ کا ہوا اما چاگر زمانگ جماعت روانی زدی گلوم نا کوم تے نا پا سرکاری سطح بانتی او زدی اغا پلار لے سشے جوڑو ما مندر جوڑو ما او زد آغا پلار لبغیر ویزی پاکستان تدرات لو اجازت ورکو ما نو منگ لدیو میں اجازت را کی التزا منگ لولی مدارس تی دار لیو میں دیو بندے نور مدارس تی شا منگ ازو التا چکرو لگو وینو کنا منگ لشتے اجازتو نا او اغلا اغلشتے یارا خو دی غیرت تا خو جو تاسو چا سلام نکوا جو جمی بار نیولی نیانو پاشوی چھے اغلا دیزا جماعتو نا جوڑوم خپل ملکی دا مسلمان ملکی او اغا دیزا مال تک روان کے او دا سے تاریخی جماعت چھے دا زمانو نا مسلمانان یو تاریخی یو نخدا پخوانے پوشوی سوکو نو منگ بسوکو نو مجلگر مولانا سیب رحمت اللہ علیہ خبر ہوئے دا بغیرت مولا غیرتی کی ریشی نبی غیرتو پا ملکی پاتی کی گو انگر زیشی غیرتو کیا رونو خوخدائی دا زمانگ پا حال بانتے خپل رحمو کی باسا زمانگ ارباب اقتدار پا حال دا خپل رب پا خپل رحمو کی چھ زمان جماعت تی روانو نو وای ورطا کنا ستاز دل تا شلا سالور سوا جوڑو ما زمان ولی روانے تل تکی وای ورطا نا ولی وای نی وای ورطا ویل نشی رونو اغسطے شیوی خلقیو اسے پالک خرو بازار کی باروی ملاوی گی ملاوی گی ملاوی گی باشوی سشید حرامی اغسطے شیوی ملک تے ختم شیوی
حالت تے خود دینی کارونه پدې کې کیږي خدای پکې پکې منګل پکې پالک راکې نور سنو ماخ لغواخه ما غواخه زیری مې د باندې وکړه بیا به د سره کور غواخه او نه خوري واش به سپی زړندې ستا ملکی روغ نه سرمن وباسي تا نه لیدل ته بیا پته وکچانا خره درې سالوري لال کلډي تک تور خره هغه درې خو ما لیدل دي رونو وای دروغ د ایمان کینچی را کنه هغه درې خو ما لیدل دي لږ غوښه لسه ته کیلو پاتې شي دا ټوله وړ ده پوه شوې هغه درې تک تور خره دي هغه بېغمه پر سر عام ډبل روډ دی خوا کې دا بېغمه خرڅېږي وای غریب له غوښه منګ کړ ده وای غریب له غریب خوار شوی دی بازار کې کمتره غوښه خوري دا زمونږ څه ګزاره کوي خو خدای دې ورته خیال وکړي نو سړی خبر ہے لیوانے هغه خدای دې د پلان کې ته خیال وکړي وي نو خدای دې خیر کې دو چې طرح باندې څه شی ونه خوري پوه شوې دې کې لږ خیال کوای نو خره لالی سپی لالی ستا عمل خبره کوما هندونه نه ګیله کوو بېغمنه خلک یې خوري وي خواږه غوښه وي خواږه خود وه نری غوښه وه خواږه نه وه نو لږه گزاره کوه هله وی یو کړی جوړ کړو وی کړی چې ووی کلی ته چې راشي د حاجي صاحب خوی بدلی کړی وال دی پکې سپی خوړل دی نو سپی زمونږ اړته بل د پینسی نه نیسي سو د بټګرام سپی چې څه چل کوي خدای خبره تاسو ته پته ای که نه کړی والی دی نه خر غوښه یې خوړلې ده نو خر چې په روډ کې نو شل اره نه خو د ګاډي والا ورته وي هغه وی څه خیال دی دی لری کیږي نه نو بغیرته خو نه دی لری شي او ته بغیرته ګاډ راشي او تختې تخته مه کنه پښتو یو سړی ځکه د خر نه دی زده کې ایخ نیق ولاړ دی نو چې د خر هغه وخوري غوښه خفه کېږي مه خبره رښتیا کوو دا چې وخوري بیا چې کلي ته راشي ناړامي کوي فلان کې حاجي صاحب ناړامه دی ناړامه نه دی د ناړامه سړي غوښه یې خوړل ده پوه شوې ناړامه سړي غوښه خوړل پکا ته جزې ده نه مډګران پکا ته کنه لږ خیال کوي سبزي خورای دال خورای داسې دا یا سرګن دغه پوهېږي دا بیزه ده هغه هم که سپیس ړندي نو هم پته نه لګي ګورې ته باید دا بیزه ده خیال کوو خدای دې پوه کا دا پته نه لګي ته بیزه هم ځوړن کا او سپی هم ځوړن کا پورې پته نه لګي ځکه هغه موږ ولیدل که نه سړي چې ځوړن کړلي قسم په خدای پته نه لګي تاسو څه شی لیدلی نه دی خو واز د په مزیدار ګورو خوله دې خراب نه شي استا په ملک خرسیږي او دل سه قانون نشته وی نسی او جو بس درز دروز سه لګی تنه واخلی ابي اي پری دي څه چلو چې پلان کی ضمانت تو شو خره په خلکو خورو ضمانت تو شو خو خبره نو دا ناړامي چې سوکې دې ته ګنا ډیر مکه وای دا ناړام غوخه خوړل نه دا ناړام دې تومره نو ولې به تومره ناړام خدای دې پوکا پوه شوي الله اکبر حتی اذا جاء احدکم الموت تر دی چراشی او تاسو تا مرگ توفتو رسولنا روح اخلی دا دوین زمنگ فرشتی رسولنا وهم او دا فرشتی چی دی لا یفرتون دو کمی زیادتی نکی دو کمے زیادتی نکی دوی کمے زیادتی نکی کمے زیادتی سن نمبر د پلار دے دے زوی وجنی نہ نہ د چاچ نمبر دے اقا وجنی شاہ اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی زمونگ دی ہندوستان کی یو زنانه و هغه ساجبه نوم هغه نوم زما ذهن نه وسوته دی هغه زنانه لورې ناجوړه وه لورې ناجوړه وه جو لورې ناجوړه وه هغې وی اے خدای پاکه زه سې بوډه یم ما مړه که زما لور ته څه مه وایه ټیک شو گپی سړی چې دا خبر اورېدله شاه صاحب لیکل دي دا اورېده د شپې راغل دی خدای دې ورته خیر کې دې باران کې دومره غټه پرچه ده نو
سلو روپے مال واپس راکو بے خا گپی سڑے واگا دا خبر آو آورے دا بڑا عجز سی کور اس خوار آنے دروازہ و جو گپی ما سوتن ننو تیرے ننو تیرے دے بڑای دے قبر دل دے قبر دے دے ریکارڈ دلان دے کٹ دلان دے ننو تیرے دے سی شپی چھ دا او دا شیر جو کٹی اچھت کر لے دے سی بیار اپرے خے سو کی خبر زیادہ مکہ و اسرائیل ما ولی وی تا چی وی روخ را لواخ لاؤس تا وجنم وی نا نا روخ رنزور گورا اگا فلان کا ہے آگا پوری کٹ کے پراتا دا یہ رونو اس سوک دے چانشتے زور وقت کی سوک دے چانشتے محراب دے محراب دا سے خبری کوئی گم زور وقت کی زور وقت کی سوک دے چانشتے دے دا بجٹ پہ انشاءاللہ زو دی قوم تبیا ٹولا وروما یہ رہی گئے ما فما سوک نشی صاحبی تولے خرچہ ڈیرا زیادہ دا او نور سکے دا جسب دے پیغور نشو وتے اگوی پخپلم شروع کر لے پخپل بے سر تک وے مونگے خدای شروع کر لے خدای بے سر تک کئی ہاں وز پک نے ما میں تپ کی میا نو مونگ خدای چ مگ سرے کنا پری دوی مونگا نہ کہ خدای کڑی سورہ خوان کئی لاگو پہ سر شیوی ندی میرا بے ما دا با اللہ خستہ طریقہ بنی جوڑ کی ڈیر مذہب ہو کی جماعت پپ کی ڈیر خستہ شی ور سر نہ اللہ کور دے چدا خستہ شی نو منگ پہ خوشحالی وی روغ رنزور گورا آگا پلان کئی چدا آگا زمان لور چکم دا ناجوڑا چدا نو آیا آگا پراتا دا زور وقتی سوک نشتی ترو سے وی زد مرشم خو چدا بچی چی آگا اصلی وقت چرا آگے بے اسم نو قرآن کریم ذکر کئی انسان در روح اغستو فرشتی دلتا وی رسولونا جمع راوڑ دا حدیث کی راجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرم یو کس مڑ کی دو حضرت خواہ تلاڑ اسرائیل حالات دروح اغستو ویدا سڑے مومن دے دا سر نرمی ہو کا اسرائیل وی منگ ہر مومن سرا نرمی کو اللہ ری منگتاو سر ام نرمی ہو کی مرو با ٹول با مرو یرے گئے ما یو با ام نہ پاتی کی گی دا پالک با دے ٹول نہ پاتی چرگ نم نشو خستے گران دی ظالمہ گران دی پالک زکا وہ ٹماٹر زان وجنے پچا دو کلو یا غستی آگر دی دا کلاشن کو پزور دو کلو ٹماٹر ڈاکوانو سڑی نا یوڑا تو سڑی زوئے دا دو کلو ٹماٹر اپا پانچ سو بنے زما پا مخ کی پتا کوٹ کی دو کلو آگر سڑی واغست میں گران دینو ماخ لکنا وی خزو لبا سے جواب برکو میں تچو ایزا سڑی ما خزی دا جواب نہیں جو غلشو اشنا ہو غریب منگ رونو نہ اڑو اے نہیں اڑو منگ تو زمن خزیندہ نے ہوئی چولی دینی دے رہی یو بوتل سرکا واخلا لگن گولا دے نیما کاشوک پکیا چوا او روک دے جو لگو نے زیات وا چو جو خستہ تری والے بھائی گنج خدا دیا سڑیا روک بوتل لے ٹماٹر بھی گران دی امام مالک صاحب تا شکایت شو وہ خگران شوا دا غستو نہ دا امام مالک صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائل دا گرانول ارزانول ستاسو لاس کی دی وی حضرت زمنگ لاس کی سنگ دی وی ارزان ای کئی کنا وی سنگ ارزان کو چلو خیا وی دو رزی ماخ لے بائی کارٹ قومو کو ناغستا وہا چا قصابانو سر پسخا کی دو شو پس زور ریڈ تا ٹیم شیرا ورسید وی ارزان شو کنا وی جی بالکل ارزان شو وی ارزانو خصد زو لاس کی دی اس تا ماخ لے چدا سخا کی دو منشو جو بیا بس زور ریڈی پوشوی احتیاط سره تیلې کې وړه سخا ټماټر چې وړي کنه نو چې کړي شي وی نه الله اکبر دل تیرا اور دے لفظ رسولونا روح اخلی زمنگ فرشتے حالانکہ مشہور دا یو اسرائیل لے خبر میں کولا
چې د سره نرمی او کنه نبی علیہ السلام فرمال هغه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم من هر مؤمن سره نرمی کو دا وارسانی جاڑی منگ ورته وایو تاسو صبر کوای منگ ظلم نره کڑے منگ د خدای د حکم تعمیل کڑے دے اللہ وی فرمایلیو دا سڑے مڑ کئے منگا مڑ کو د خدای حکم بنی منگا مالو کو لہذا تاسو صبر وکئے ک صبر نہ کوای خدای بدل سزا در کی یا رسول اللہ منگ ہر مومن سر نرمی کو صحیح ایماندار روح چاغستے کی گرونو لکا خمبیر شیو وڑو نا ویخت پکی دن یتی ہے دس رو باسی ویخت اوڑونا دیر پاسانی روزی خوایا دیکن او دی بیمان سڑی چی رو ہوزی لکہ دا غنو جامپڑی غن روغا اگا مالو چکی دن یتی رو باسی دا تار تار و سر مالو چان روزی او دا روحی روزی اللہ ری منگتاو سر آسانتیا کی دا زن کدن دا پہر چا رازی پوشوی دیتا تیار اسے گا دعوی اللہ آسان ہے کرا منی بس نور یری گا ما دل سڑے دا مرگ نبی یری گی دا مرگ نسی شیارا دا مرگ دیتا دا پارا تالا دی آن دیل تیارے کوا واللہ نما پی غوارا خدا آسان تیار اس رہو کی دم رکار دے نور دے کسا خدا اس خبر نیش دے دی دلتا ای دا جمع راوڑ دے مقرر یو اسرائیل لے لیکن دد پ کمان دلان دی نوری فرشتی امراضی قرآن کریم ذکر کئی رونو قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم او آیا روح لستاسو فرشتہ غا ملک فرشتہ دا مرگ الذی وکل بکم آغا چتا سبن مقرر دا ثم الی ربکم ترجعون بیا اللہ تعالی طرف تب واپس شے وبگر جائے مقرر آغا یو دا او دا نور اللہ او فرشتی تے حکم کی لاڑش دفلان کسا واخلا دا یوی مشر دی نور دا دے دا لان دی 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 وجن دلتا کیو آئی وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا لگی پتا سبنی نگا بان فرشتی حتى اذا جاء احدكم الموت توفت رسلنا روح اخلی د دین زمن فرشتی و ام لا فرتون دو کمے نه کی چ نمبر د پلار د زوی مڑ کی نمبر د زوی پلار مڑ کی نا دا چاچ نمبر دے دا چاچ ٹیم ختم دے عقل اب وجنی یو پزے بل نہ وجنی خا یو پزے بل نہ وجنی حدیث کے راجی کے دا سڑے جنتی وی دا انسان جنتی وی دا روح جنتی وی جنت نہ خوشبودار کپڑا راوڑ لشی دا فرشتے پکی دا روح کی دی او جنت تے ورسی او کدا سڑے دا انسان جہنمی وی بد بودارا کپڑا دا جانم نا راوڑ لیشی اے کی دا روح بن کرشی کتا سجین تو رسی اللہ ری تمکتاسو حفاظتو کی اللہ اکبر سم ردو الاللہ مولا ام الحق بیادی واپس کرشی اللہ تعالی تا چا مولا دا دی دے رشتیا الالہ الحکم خبردار اللہ لرا فیصل را وہو اسرع الحاسبین اللہ دے دیر زری صاحب والا اختیار دے له الحکم اختیار بدے آگی ہر فیصلی اختیار بدے آگی دا ہر کار اختیار دے یو اللہ دے ہر کار اختیار دے یو اللہ دے ہر کار اختیار ہائے ہائے نبی علیہ السلام ولاڑو یو سڑی توفان ناغ سیلے رالا یو سڑی سیلے تا کنزل اکڑو نبی علیہ السلام فرمائل سیلے تا کنزل مکوائیں دا سیلے دا اللہ رب العزت پا حکم چلی گی سیلے تا کنزل مکوائیں زمانی تا کنزل مکوائیں زنی خلق رائی چوئی دا دا سیر سی زمانہ دا نرور اقرز دا اقش پدا تبدلی تبدل شئی نورا روز دا مشرق نراخی جی اپا مغرب کو زی گی اقا جمعی دے اقا اوڑی دے تبدل شے نور سجے نشتے رے سم ردو الاللہ مولا و ملحق بیا واپس پہ کشی اللہ تا چھ مولا ددوی رشتی آرے
الا له الحكم وهو اسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبار او اعظم نبی سوک نجات را کئی تاسلا سوک نجات را کئی تاسلا د تیارو د وچه د تیارو د دریاب د دریاب تیارو کې نجات سوک را کئی دا غینا د وچه د زنګلات او د تیارو د نجات د سوک را کئی وچه لم دې ټولو تیارو نه نجات تعالی سوک را کئی تدونه تزروا و خفیا را بلے تاسو اللہ تعالی لنا عاجز سرا و خفیتن رورو دوا برو غواڑی ذکر برو کئی پزورا لا الہ الا اللہ یو زل ویل پرو لا الہ الا اللہ یو زل ویل پزورا اویا زل ویل نری برابر نیو پا 32 پا 40 پا 41 اغسطول دا پاکستان او یو لا الہ الا اللہ تدل تکور تیار نی کو افزان لبلی جمعے پورے سے شیخ غورا کا یو روپے پہ 41 اگست لولا پورے زی بچی پری دے گلاب گلن چانے بی بی پری دے مور پلار خواگ پری دے سو سو کال پوری یو پہ 41 تے جی منگوئی دا یو چے پہ 70 دے جی نو داولے نہ کہے دنیا نہ بس چے سوک سے کئی جو کئی نو را بلے اللہ تعالی لرا جزے سرا ورورو لنن جانا من آزی لنکونن من الشاکرین کزد دی مصیبت ندی بچ کرم نشم بزر شکر گزارو اکرما دا ابو جہل زوی دا نبی علیہ السلام دا ترزوی مکفت اشوا دیو تختید خزی ورتی ہوں مزا زبد تو کم تا تب دیر بد کر دی امونگو سر مخ لگول نگوارو مکا چه فتح شوا دیو کشتے کی خود روان شو روان شو دا اللہ خو خدا وا کشتے چپو را گی رکڑا طوفان را گی رکڑا را گی رکڑا خلقو چگا کڑا وی آغا اللہ را مدد کہے چاگا طاقت اسمان کی چلی گی ایک رمور تو اسے مو بھی وی اللہ کا خدا را مدد کا پاسمانون کی چھ طاقت چلی گی ابھی داکتا پزمکا چھ ماتا جو کر لیا محمد سر پہ منگ جنگ کر دے اب منگ ملک پریخا خزی پریخوی ارالو وی گورا یاد ساتا دلتا گا وہ چھ روبی والا خدا ہے امداد نشی کولے اللہ را مدد کا دزڑا کی قصر ارادہ اکڑا اے اللہ کدری کشتہ نزتا بچ کرم واپس وچی تر اکڑم زبا لاس پا لاس تا محمد رسول اللہ کی قیدم ازبا پا غی ایمان روڑم دا کم غیرت تے پا وچو با بنی زبا دل تا بوتان امداد غارم او چا پا دریاب کی ما خدین امداد غارم پا وچو با ولی دا خدین امداد غارم خدا کا تاز پریخلم کنا زبا پا تا ایمان روڑم زبا پا نبی ایمان روڑم لند دا کشتے اللہ واپس کرا خیر سرا واپس را گے او پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من دی ایمانی راڑم حضرت بنی ایمان نوڑ نو چا اللہ بلی رو رو را بلا قرآن کریم ذکر کی بل زکی خدو ربکم تزرعا وان خفیا اغوار ایخ پل رب راو بل ایخ پل رب عاجز سرا و خفیتن رو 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 غوار ای انہو لا يحب الموتدین اللہ حدن و تن کی نخوخی رو غواڑے اللہ ہوئی قرآن کریم بل ذکر کی اذ نادا ربہ ندا خفیہ کلچی زکریا علیہ السلام اللہ تا آواز رو رو آواز رو رو آواز یو دا چھ دعا رو پکار دا ادویم دا چھ زکریا علیہ السلام سپین گیرے رے اچھ وہ اے اللہ یو خون زوی را کے نو دلتا یو بڑا چگہ کی دا ٹول زوانان با پوری خان کر دے ہاں دیو جنہ زکریا علیہ السلام وی سر میں سپین دے گیر میں سپین دا اللہ پتا میں ایمان دے ستا طاقت شتے چھتا مال بچے را کے نو را کے مال بچے نو دائی دا دو وجو نے رو وی یو دا چھ دعا پرو بنے زیاد اللہ قبلی چستا یقین دا گا چھ زمان رب مالا اغاوری دن کے لئے زمان سوال قبلی ادویم زکریا علیہ السلام پدی بنی مفسرین وی دا رو آواز وک چے خلق بہ وگور سپن گیری تھا دے سچل کئی دے زوی غواڑی
پوشوی نو دا سلور پنځه قسمه د فرشتو ډیپټیانی دغه وضاحت د قران سنت پرانا کی اوشو.